نورس په دې کیسو کتارونه پوهېږم. دا خبره ډېره اوږده شوه. دې مري او که نه مري دې سره زما څه کار نشته. ما له بس زما حصه پکار ده او بس. زرداده، ستا حصه به زه تاله درکوم. حصه دې پکار ده که نه؟ و ظالما، ما خو ټول کاروبار تا ته حواله کړی و او تاسو وکړه چې په کوم تالي کې خورې هم په هغې کې د پکې خوا. او ته تاسو وکړل، ما خو تا سره مینه کړې وه که نه؟ او د هغې نتیجه تا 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 ما تا تا چل بچه وروره زما یاره بې رښتیا کا همدې ورځې نه زه یارېدمه. اوس څه کوم عملې کولې چې اخوا دېخوا به ګرځه. سویته داسې ګډوډ یې. ګډوډ خو یم مورې، خو ډېر د خوشحالۍ خبر مې ته راوړې. د خوشحالۍ خبر؟ او ما سلطان علي بدل واخېستو، جان باچا مې وویشتو مورې. سوچ خود خده خو که چا د دشمني د وجې نه کلي پرېښودی، نو خو به ټول خلک د کلي نه روان وي. خان باچا ته هم ډېره مشکله ده چې د دشمني په وجه کلی پرېږدي. خبره دا ده چې د سلطان علي بدل خو مونږ هسېم واخېستو، خو زما خیال راځي اوس خو منځ کښې نور څه نشته دي. نه ملک صاحب، هغه ځمکه به نه هېره وې د کومې ځمکې کاته چې تر اوسه پورې ګنده پرته ده. ګوره، که خان باچا دې روغې ته غاړه کېدي که نه، نو د ځمکې خبره مو سره نیمه نیمه وکړو. لالا، ما ته خو داسې ښکاري چې جان باچا لالا مونږ سره ډېره لویه ټوکه وکړه. په دښمنۍ کښې دا رنګ ټوکې کېږي، ذهن یې نه مني. خدای دنیا ورانه کی. لالا سلیمان، دا زما لالا دی او دا زما بابی ده. سو ځله مې ته ویلي دي چې سهار سبا دا سپېره سپېره فرمایشونه مه کوه، ټوله ورځ سرخوړلې تېرېږي. روغې جوړې خو په کیسونو کې چې ته فاقیه شوې. دا زما ورور ستا د حجرې نه وتی دی او ستا د حجرې مخې ته یې ویشتی دی. په کار خو ده و چې اوسه پورې تا بده لګښتی وی. خبره دې بده ونه کړله، تاسو هم د دیدار علي خان ورور وجوړوي. نن که دا جوړه ونه شوله، دې دښمنۍ په اور کې به زموږ نسلونه تباه شي. ملک صاحب، دا ته څنګه پوښتلې؟ پکار خو دا وه چې تا ما سره د هغه بدل اخېستی وې. ښه ده چې دغه سرتیز مړ شو، هر وخت په دراته د مرچو په سټه ناست و. زه خو ویم چې ورپسې دې خدای هغه خان لالا هم ټکو سترې کړي چې دا مخه مونږ ته خالي شي. زما طبیعت ټیک دی، خو دا راته دا سلمان الک څوک دی؟ لالا، هغه زما کلاس فیلو دی. صرف کلاس فیلو؟ لالا، دا تاسو څنګه خبرې کوئ؟ زه ستاسو په مطلب پوه نه شوم. څل دی اختر خانه، ارادې راته ګډې وډې غونې ښکاري. اقتداره، په کار خو ده و چې ما د مرګ پتک سر کړی وی، خو افسوس چې ما ته خپله دوستي په خپله پښتو دا اجازت نه راکوي. بدل یا
لك كم مرق بدل اقتدارا سما شمخ ني جتانا هر سهير شي تو خوز ما عزت لا سچولے دے سما عزت بعد نکی ادا سوتی بوتی ویا اقتدارا پکار خداو چ ما تے مرق بدل سرکڑے وے نا خبر ادا اقتدارا چا سما ملمو ستا دلاسا سما د وجرینا خپل کور ته ژوندی لاړ نو شو په مرګ لاړ په مرګ مختاره یو خبره مې واوره چې پردی دشمني په خپل سر ما اخله پوه شوې بس اقتداره بس زما په لورې چې بیا رانه شي رضا لکه دا ماشوم د تخکاری او کنه او دا ماشوم خو ما تخکاری خو دې ماشوم ته جوړ یاد نه لري چې نن تاسو ډیر زیات لیټ شوه نو لیټ پنه راتلم د پرایویټ دفترونو خو پتاه پته ای مالکانو به تعلیمونه کړی یا به نه کړی چې تر کومه پورې غی ناشتی مونږ به مو سره ناشتی صحیح ده زما خپل سکول کې مونږ دا حل دي ازونګه پرنسپل سه به یکه پس پوی کنه پوی کوالیفیکیشن چې سمرم دی پرنسپل سیب دی دا غوډر ته مونږ هم ګورو مړه بس ها دره ته ماشومانو څنګه کړه خو نه وي نه خو ما داسې کړه چې دا ماشوم چې سره غلي کنه دی وطن ګول کې سو هلته لاړ شه کینه تنګول خو بخا مخا کو ګوره زه دونه ستړی راغلم کنه تا له خو پکارو کم اس کم چې ما د پاره دی یو خسته غونډه کپ چې تیار کړې وي چې ها ستړی راغلم تاته پته نشته نه ولته زه تلو ما کنه زه خو پارک زلم چکر می والو کنه مورنینګ واک باندې تلو ما ماچ دې ماشومان سره ټول سر خوړلې دلته کې مازغه می خراب شوې دي وا شمالم چې تیر کو ځان لم چې تیر کا الله بر دې اجر دې نو بیا یو کار کو مت چې اس کا او مون نو وځي چې اس کم صحیح شو د چیو دا پروگرام کینسل ډیر ام کنه سړی خبرې ډیرې کولی شي وکړه چې مته د خزي پزیرا شي کنه خزي ته اس یو کار یاد کیچې دا کارو کنه نو بیا به چې دا کینسل او کینسل کنه چې جوړو تشکر ډیره مهرباني ها ها بس ډیره چیری نه وو ترمه چې کله چې ستا بابا وفات شو نو زه په اندر کې وم هغه وخت حالات داسې وو چې زه راتلی نه شوم الله دې وبخښي ډېر ښه انسان کاکا جی دا حق لار ده الله ته چې څه منظور وو هغه وشو الله دې نور خیر راته پېښ کړي او بچی حق لار ده موږ ټول به ورځو خو بچی تدی بچی تعارف را سره نو انکل زره د کور یو فرد دی ما بچی خو با ته معلومه شو چې ته د کور فرد دی او ته سو با ته یادی کیلو دختر یو خور واو دنه وړا وا انکل زه د اختر میسیس یم او آی سی دا هډه را خبره ده تاسو کینه زه تاسو لای خراونم کاکا جی دې ځوان تعارف تر سره ونه پو دا زما زوی ډاکټر نادر خان دی ها ها دا نادر خان دی کاکا جی
که خپه کېږي نو یو تپوس ته نه کوم. وایا وایا بچی، زموږ سره صدر پرده خو نشته؟ د شهزادګۍ رشته ستاسو ماته کړه خو نو؟ نه، موږ خو دا رشته نه ده ماته کړې. ولې تاسو اورېدلی دي څه؟ زما د خبرې مطلب دا دی چې اقتدار علي خان خو شهزادګۍ واده کړې ده. دا خو ډېره ښه خبره ده چې یو جینۍ ما نه و لیدلې او هغې زه نه وم لیدلې. کله شه نظره، ته په دې خبرو نه پوهېږې. شهزادګۍ زموږ غیرت دی، زموږ عزت دی. هسې غیرت و، نه زموږ کور ته راغلې وه او نه ورته مونږ نښه اچولې وه. او بله غټه خبره دا ده چې مونږ یو بل نه و لیدلې. وپېږه کوفا، په داسې خبرو مړې کېږي مړې. دا د جهالت نښې دي. شهزادګۍ سره کوره خو وتې نه وه. د شهزادګۍ واده په دښمنۍ بدل شو. د شهزادګۍ واده په دښمنۍ بدل شو؟ دا څه وخت را؟ دا زه ټیک ویم، هغې په خپله خوښه واده کړی. دا د هغې حق و. ورشه، پښتون معاشره کې موږ لوڼو له دا حق نه ورکوو. ادم خان درخانې، مومن خان شیرینې، یوسف خان شیربانو، دا د مینې او د پښتني معاشرې غټ داستانونه دي. ادم خان درخانې، مومن خان شیرینې، د دوی د مینې داستانونه دې اورېدلي دي؟ د انجام دې خبرې. بابا، تاسو هم خوامي سره د مینې واده کړی و که نه؟ منمه دی نادرخانه، کاکا جي مې د خپلې مینې دپاره خپله ځمکه، خپل وطن، هر څه پرېښوستل او انګلینډ ته لاړ. نو څه وشو؟ بابا، تاسو د دې خپل زړه له د شهزادګۍ خیال وکاږئ او خان باچا سره تاسو د کور او د ځمکې خبره وکئ. کاکا جی، لمانځه ټایم دی، دا مونځ به وکړو، بیا به ګپ لګوو. ډېره ښه خبره بچی، راځئ. یاره جی، فلحال خو زما ارادې دا دي چې د دې کلي د خلکو لپاره یو خسته غوندې کې هسپتال جوړ کړم او اقتدار خان سره د دې کلي چې څونه خلک دي چې هغوی تعلیم یافته کړم.
تدی مطلب دادے چی اقتدار خان سره دی ملاقات شوه دے او جی هغه سره زما ملاقات شو سړی خ سړی دی خو د خپل غلط او روایت او اثر دی نادله بچی خبره د مننه نه ده خو چې ته څه وینو صحیح وینو السلام علیکم جی وعلیکم السلام واستو بابا داسو بچه داسلام خان دی دا د پلان دی کنه زمونږ د خاندان وفادار نوکران پاتې شوي دي او ګورې د کلي سپتال کې دی به تا سره ښه بابا ښه خپله بچې مولې اجازه راکړه او ګوره یو خبره وه چې دا اسلم به سبا زمونږ ځای ته ولېږي يا بكالا رازي شكالا بچه در دشمنی و زد خکار نده زخو بهمه چه اقتدار سره در دشمنی ختم کول پکار دی مرسیب زخو بهم چه خدای دی آقا فیصلو کی چه زنگ در طور پاک خیری روغا جوڑا و ماف کول بلا تالات دا کامن دیر خوختی خدای دی آقا کی چه زمون پاک خیر بی مرسیب تالو پده چه ما خو همیشه په دې علاقه باندې امن او خوشحالۍ لپاره کار کړی دی او اوس هم زه دا وایم که په دې فیصله کې زموږ دې علاقه کې خوشحالي رورولي او د دښمني ختمیږي نو زه خو هر څه له تیار یم آفرین شه او په تا شه خان بادشاه آفرین آفرین ډېره زبردسته خبره دې وکړه زړه مې دې خوشحال کړو خان بادشاه خدای دې هر پښتون د تا غوندې زړه ورکړي چې د پښتو هر سیمې د ورورولۍ او د خوشحالۍ رنګونه داسې خواره شي چې اغیار ګوته په خوله پاتې شي اسی زکل کل سوچ کوم چې موږ څومره بد قسمت یو شہزادګي ته د خپل ژوند محرومو ته ګورې خوشحالو ته نه ګورې خو بیزاد د خپلو خپلوانو نه بغیر خوشحالۍ نیمګلې وي زه خو په دې نه پوهېږم چې زموږ په دې ژوند کې د خپل خپلوان د کم طرف نه راشي بیزاد ته رښتیا رښتیا وایې تا ته خپل بابا نه یادېږي هېرې رښتې یادول ښه خبره نه ده هغه رښتې ما ټولې هېرې کړې دي بیزاد آخر مونږ به تر سو پورې دې حقیقت نه انکار کوو چې په هیرونو باندې رښتې نه ختمیږي خو ګوره شهزادګې ما خپل ماضي هېر کړی دی سمه ماضي مه چېړه ما خپل ماضي داسې هېر کړی دی څنګه چې پاپا زه هېر کړی
بل دی نظر کوي نه اختر ښه سړی دی خو یو خبره در کوم ستا خان بیا ډېر ښه سړی دی یاره پر حدا خبره خو دې صحیح ده دی په خپلې ځوانۍ کې ګورې ډېر باچا او عاشق مزاجه سړی په دې خبرو کې اختر خان هم چانه کم نه دی دا دې هم صحیح وویل خو عباس خان خو خپلې مینې دپاره دا کلی وطن پرېښود داسې وی ولې تا ته پته نشته خو بیا خدای پاک دې یو داسې لوی غم واچوه چې د نادر خان په پیدایش کې کورودان مړ شو دا خو ډېر بد شو نو ته بیا دویم واده ونه کړو نه که نه چې ټول جایداد یې خرڅ کړو نو نادر خان یې ځان سره لندن ته بوتو او اوس وګوره د کلي هسپتال کې ډاکټر دی دا خو زمونږ د کلي لپاره ډېر ښه شو ښه فرحده نورې خبرې به بیا کوو زه به عباس خان له ورشم بس دا مخامخ کور دی او دلته د امام ګوهر دي سره کار دی ستا هم په مخه او د امام په مخه ډېره مهربانه الله په امان زه دادا نن نه پس باغه ټول هولسیلرز او ډیسټریبیوټرز ته زموږ د مال سپلای کمه کوي کم چې له شاداد د پارټۍ دي زما په خیال خو به دې سره زموږ په کاروبار باندې ډېر بد اثر غورځېږي هېڅ بد اثر مې نه پرې وځي ځکه چې په مارکیټ کې زموږ د ګارمنټس ډېر ډیمانډ دی او چې رقم شیز په مارکیټ کې ډیمانډ ډېر وي د هغې پرچیز د دکاندارانو مجبوري وي اوکې به څنګه چې ستا خوښه وي هماغسې به کېږي او بله خبره د بهزاد څه معلومات ته شته د بهزاد فکر بالکل مکوه بهزاد خپل پلار بالکل هېر کړی دی هو ویری ګوډ هغه چې څومره پلار هېر کړي په دې کې زموږ فایده ډېره ده خو یوه مسله شته بهزاد خو خپل پلار هېر کړی دی خو شاداد صاحب بهزاد نه دی هېر کړی خو شاداد نه زما اوس هېڅ یره نه کېږي ځکه چې د هغه د مرګ بزې شپې ډېرې لږې پاتې شوې دا دې هم ښه وي چې دومره انتظار مو کړی دی لږ انتظار نور مو کا بیا به دا هر څه ستا وي زرداده اوس هم دا هر څه اوس زما دی ځکه چې شاداد دی خو جنګ دی خو په موږ کې ساتي بېزاد شته خو نشته دا هر څه صرف ما ته پاتې دي دا هر څه خو به ستا شي خو هسې نه چې ما هېر کړي زما د ژوند یو اصول دی چې د بد وخت ملګری به په ښه وخت کې کله نه هېروي او بیا تا خو زما په بد وخت کې ډېر مدد کړې دی په راته کې به مې د ځان نه جوړه زما دپاره ستا د نیکې جذبې زما دپاره انعام دی او دلته کې تا څنګه لار غلطه کړه د سلما سره نوټس پکارو عامې راوړي خدا مالې راکا زه ولا ورکم ولی سلما نشته دی شته خو شایدا ستا د سلما د رښتې خبره کیږي او بیا دلته کې ستاره اتللم خنه دی باجی سلما زما د تر لور ده او ما سره هم یونیورسيټي کې هم ده او زه ولی نشم راتلی ولی ولی شراتلې شاید خانه ولی ولی شراتلې بخیر بخیر هل. شاید خان څنګه دې پیښه وکړله سلما سره نوټس په کار عامې راوړي سلما ته وسکه که نه اختره نه لا زه به ځم زما ډېر زیات ضروري کار دی کېنه سړیه کېنه ته ورشه چای هم راوړم او سلما ته مه وسکه لا زما په خیال زه تللی وم نه بچې ته کېنه
شهید خانه سلما خود تاسو نشته کم سبق وی آو جی گره بچه مشرانو خبری پا خپل زی سیدی ستاسو فیصلی دیر اخمیت داری لالا زپوی نشون گره بچه زه ډیر زیات فکر مند شوی یم څه فکر شهید خانه یو طرف ته ستا خور زما کور ودانی ده دویمه سلما تا سه د رشتې کول یرېږم چې دینه په دون جوړ شي وعلیکم السلام شایده زمان اوټ ستراول او دادی ثانک یو ویلکم شایده بچی زما سه ضروری کار دی تاسو خپل گپ شپ لګوي زه به خپل کار لرم تو شو کړه بچی خدای په امان بابا شهزادگی؟ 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 تو دلتا؟ او بیزاد من خوب نراکلو ولی بیا در تو سوک راید شوی بیا سی جلو ولی بزد مانا ما تخبل مورو رولانی زیاد یادیگی شهزاد که زمون خبل مون چر داسی یاد کردیو مون خواهی پس پا جڑا جڑا ستڑی شو I
ته سوکړو یادېږي نو سوکړو څوک هېرولی نشته. بس اوس جړا پرېږده راځه، ریلیکس شه. بس راځه، زه نه یم تا سره، چې زه یم نو بیا ته جړې ولې؟ راځه بس شه. جڑا مڑا بالکل نہ مانا. زڑگیا سدی خوخه دې نه چې نن پېزدانګو کښې زانګو یې وی الله دا سره زانګو عمر دی. ما ویل نن د چوټۍ ورځ ده نو پکنیک به وکړو. ام چپ شه. وی د کور دله ټول کار زه کومه، جامې دله زه وینځمه، لوښي دله زه وینځمه، ته خو صرف د هسپتال ډیوټي کې. زه خو صرف د هسپتال ډیوټي کوم، مې مخکې شه بدرنګه. لا خو اختره بس سلور نه پورات کس اٹھوا والا خدو خیو سپا کی چیر دیم لالا مام تال تصویر نو باتا مام بابی لیو براسا وش بلا بابی دا تو سوٹالی بابی لالا خدری دا بس بوشی څنګه چل دی؟ سر ډوډۍ موډۍ بندوبست شته که نه؟ څه چل دی؟ طبیعت مې ډېر خراب دی. دا څه او دي لګولي دي؟ دې خو نشته در نه چې د کار درته سړی ووایي نو بس قیامت شي در باندې. عباس خان راغلی دی. عباس خان؟ عباس خان کوم عباس خان؟ کوټه دې ونه کړې ده نه پېژنې؟ هغه عباس خان
لاخړې راخه خبره راځي دې ورا ورا زویم ور سره غلل ها زه مو سره غلل نو بیا وی چې زمو ور نه خپل زکا کو رخلما ما پچون کی بر تاسو زات کې سر راځي نه ماک ها ټیک دم سچې ستو سرکانا کلسوم کته داسی چلونه کې نو دا خبره نه ده ته وزن ته تکلیف ورسه ته مړه شي دا خو زمون د کلی دا هسپتال ډاکټر دی ولی ته بیا بدلی وشه سړیا اسه ډاکټر سونه دی هغه پس کوي کی مړه